اف آی ای د پیښور د یو تاڼې د ایس ایچ او انویسټیګیشن افسر او د تاڼهدار خلاف اف آی آر درج کړی دی. دی باندې الزام داو چې یو کس دی نیولی او په هغه باندې تشدد کړی او دوران تشدد هغه ډېر زیات زخمی شوی او بیا مړ شوی. اف آی ای کاروایی کړې ده په دې کې یو تاڼهدار چې کوم دی هغه گرفتار کړی دی او د ایس ایچ او او د انویسټیګیشن افسر گرفتاری چې کوم ده هغې ته لا پاتې ده. دې حوالې سره د واقع چې کوم ده د دې تفصیل څه داسې دی کله چې موږ د اف آی ای ذمهدار خلکو سره خبرې وکړې نو د هغې وینا دا وه چې هغې ته یو جوډیشل مجسټریټ دی هغې ورته یو انکوایري رالیږلې وه دا یو وقوعه شوې وه نو په هغې کې بیا د انکوایري شروع کړې وه. وقوعه څه داسې وه چې کوم د دې په انکوایري کې دي د اف آی ای په انکوایري کې د اف آی ای انکوایري کې چې کوم تفصیل دی هغې وایي چې یاره په 22 دسمبر 2023 باندې د شاپور تاڼې پولیس تیمور منظور نومې یو هلک چې کوم دی هغې نیولی و. دی وایي چې کله موږ انکوایري سټارټ کا نو دغه خبرې دي ته شاپور تاڼې پولیس ویل چې یاره دا ملزم دی سره په 324 کې و او بیا دی جیل ته بوتلی و خو دی چونکې زخمی و نو جیل نه وغشتی نو بیا دی د لیډ ریډنګ اسپتال چې کوم دی هلته زیر علاج و او د هغې نه پس تیمور منظور چې کوم دی هغه بیا وفات شوی و. اف آی ای حکام وی کله چې دی انکوایري شروع کا نو د تاڼې والا بیان خو دغه و د تیمور منظور چې کوم مور پلار دی یا خویندرونه دي هغې اف آی ای ته وویل چې یاره په 22 دسمبر باندې د شاپور تاڼې پولیس تیمور منظور نیولی و. بیا دی سره 2-3 ورځې دی ځان سره همداسې ساتلی و. د هغې الزام دا دی چې پولیس په ده باندې ډېر زیات تشدد کړی و. د اف آی ای وینا دا ده چې د ریکارډ مطابق بیا دی په 23 دسمبر باندې د هغه د گرفتاري خولی ده. دی وی چې کله مونږ انکوایري وکړه مونږ پولیس ته وی چې یاره تاسو خو بیا دی نیولی او بیا دا تاسو جیل کې جمع کوو جیل کې ولې وانغښتو نو وی چې یاره دی ډېر زیات زخمی و ځکه جیل انتظامي وانغښتو نو دی بیا د لیډ ریډنګ اسپتال ته د علاج دپاره بوتلی دی. انکوایري افسر وینا دا ده چې کله بیا د کم ډاکټر هغه ټایم کې د دې تیمور منظور علاج کړی نو دی بیا لاړل د هغه بیان یې واغښتو نو د دې وینا دا ده چې کله دی د ډاکټر بیان واغښتو ډاکټر اف آی ای ته په خپل بیان کې وی چې یاره تیمور منظور باندې تشدد شوی او هغه ډېر زیات زخمی و او د دې په وجه باندې بیا د هغه وفات شوی دی. اف آی ای وی چې کله د ډاکټر بیان هم واغښتی شو د پولیس هم واغښتی شو او د کم تیمور منظور چې کم مړ دی د دې بیانونه هم واغښتی شو نو دی انکوایري چې شروع کا نو دی وی چې کله بیا دی د ټول انکوایري کمپلیټ کا نو پته ولګېده چې یاره واقعي تیمور منظور باندې پولیس گرفتار کړی و حبس بیجا کې هم ساتلی او بیا په هغه باندې تشدد هم کړی و د هغې وجې نه د هغه ډیث چې کوم دی هغه هم شوی دی. نو د هغې نه پس د انکوایري چې کوم افسران دي د دې وینا دا ده چې هغې د شاپور تاڼې په 2023 دسمبر کې چې کوم ایس ایچ او د هغه خلاف هم اف آی آر درج کړی دی هغه د دې تیمور منظور چې کوم کیس و د هغې چې کوم انویسټیګیشن افسر و د هغه خلاف هم اف آی آر درج کړی دی او د دغه تاڼې یو تاڼهدار چې کوم دی هغه اف آی ای بوتلی و بیان دپاره او کله چې اف آی آر درج شو نو هغې باقاعده گرفتار کړی دی. تاسو ته به یاد وي چې اکثر اوس د اف آی ای والا چې دی یو بیل سرکل جوړ کړی دی ای وایي که کم ځای کې د پولیس په تشدد باندې څوک مړ شي یا زخمی شي نو هغې اف آی ای سره رابطه کولی شي. څنګه چې دې کیس کې اکثر چې تاسو به کتلی وي چې د پولیس په تحویل کې کم ملزم مړ شي نو په هغې کې بیا جوډیشل انکوایري جوړیږي جوډیشل مجسټریټ راځي اموقه ګوري بیان اخلي د ټولو خلکو او هغې کې بیا اف آی ای ته انکوایري ځي. خو د اف آی ای حکام وینا دا ده که فرض کو چا سره د پولیس زیاتې شوي وي دغه قسمه مطلب تشدد پې شوي وي یا هغه مړ کړی شوي وي د پولیس په تحویل کې مړ شوي وي یا هغې په حبس بیجا کې ساتلي وي او هلته مړ شوي وي نو اف آی ای والا وایي چې هغې خلک ډایرکټ هم اف آی ای کې د حیات آباد چې کوم آفس دی هغې سره رابطه کولی شي. ما چې کله د هغې نه تپوس وکړو د هغې وینا دا وه چې هغې په سوات کې دغسې یو کس په پولیس تحویل کې مړ شوی و هغې کې مې اف آی آر ورکړی و. د صوبې په نورو ډسټرکو کې دغسې ډېر واقعات دي چې هغې کې دې انکوایري کړې ده او واقعي هغې کې بیا پولیس چې کوم دي هغه ذمهدار دي قرار کړي دي نو د هغې خلاف اف آی آر درج شوی دی. نو د اف آی ای والا وینا دا ده که چا سره هم دغسې زیاتې کېږي نو هغې اني ټایم هلته راتلی شي او د اف آی ای چې کوم دا سیسټم دی د اف آی آر هغه ډېر زیات ښه په دې دی چې د اف آی ای حکام داسې درخواست راشي څه شکایت راشي نو یې ډایرکټ اف آی آر نه کوي ای باقاعده په دې کې انکوایري شروع کړي
د پولیس هم بیانلی د متاثره کم خلک دي د هغې هم بیانلی که فرض کړو ډاکټر ته کیستلي د هغې هم بیانلی نو د هغې یو ډېر جامع کار دی هغې پهله انکوایري کوي او د هغې نه پس اف آی آر کوي څنګه چې دا اف آی آر کړی دی نو د هغې وینا ده که چا سره څه زیاتې شوي نو هغه هم ورله راتلی شي او وایي چې دی کې موږ دا یو تاڼهدار ګرفتار کړی دی او د ایس ایچ او او د انویسټیګیشن ګرفتاري لا پاتې ده او په دې کیس کې څنګه چې اف آی آر درج شوی دی نو مزید تفتیش به په دې کې روان وي کم چې تاڼهدار هغې ګرفتار کړی او هغې عدالت ته هم پیش کړی ګرانو کتونکو اکثر چې داسې څه واقعات وشي نو د پولیس افسرانو سره اکثر زموږ خبرې کیږي د هغې وینا دا وي چې یاره هغې داسې څه کارم کوي کم د پولیس ډیوټي چې کیږي نو هغه ډېر شفاف طریقې سره کیږي ای وایي که فرض کو بعض ټایم کې موږ ته هم څه شکایت میلو شي نو تاسو به کتلي چې موجوده سی سی پی او ډاکټر میا سعید چې کوم دی هغې د بلا شي پولیس افسران داسې دي ایس ایچ اوګان داسې دي چې د هغې خلاف کارویانې کړي دي هغې سسپینډ کړي دي ای لا ناظر کړي دي نو دا یو سیسټم په پولیس کې آلریډي روان دی خو دینه باوجود هم پولیس ته نورم احتیاط کول پکار دی ځکه چې دا کوم واقع شوې ده نو دا هم په پېښور کې ده نو پکار دا ده چې د داسې واقعاتو نه پولیس ځان وساتي چې سبا د هغې نه مسایل جوړېږي دویمه څنګه چې ما تاسو ته وي او اکثر خلک ما سره رابطې کوي چې یاره موږ سره پولیس زیاتې کړی دی یا تشدد یې کړی دی دوران حراست یا څه نو د هغې هم چې داسې څه قسمه شکایات وي نو پولیس افسرانو سره هم رابطه کولی شي او د اف آی ای چې ما تاسو ته څنګه ذکر وکړو نو هغې وایي که د چا هم څه مسایل وي دلته د موږ له راځي او ضروري نه ده چې هغې کې به د پولیس خلاف کاروایي کېږي ځکه چې اف آی ای له څوک شکایت یوسي نو هغې پکې باقاعده انکوایري کوي نو که انکوایري کې هغه د هغې الزامونه ثابت شي نو هله د پولیس خلاف کاروایي کېږي که فرض کړو دغه الزامات ثابت نه شي بیا هغې په هغه انکوایري کې اف آی آر هم نه درج کوي